سلامونه او پرزوینه نن دوشنبه د کابو وشتم او دروانه زیږدیز میشتې اتلسمه نیټه ده پام کړئ د هیواد او نړۍ مهم خبرونو ته خو په سر کې څو مهم خبرونه سرټکی په هیواد کې د خبریالانو له ملي ورځې لمانځنه په افغانستان کې د امریکې او ماسکاو د پټو معاملو په اړه اندېښنې د ولسی جرګې د یوې غړې لخوا د یو تن پولیس پر وهلو ډبولو د کورنیو چارو وزارت غبرګون د افغانستان زعفرانو د پیر په اړه د متحده عربي اماراتو لیوالتیا او په زیمبابوې کې د سخت توپان له امله د شاوخوا نه اتیا تنو وژل کېدل او دا هم بشپړ خبرونه ویاد سیدي د افغان خبریالانو مرکز مسولین وایي چې په روان میلادي کال کې تر دې مهاله د خبریالانو پر ضد د تاوتریخوالي 99 پیښې ثبت شوې دي چې لیدل کېږي د تیر کال په پرتله 10% ډېروالی ښیي تر ډیره د دې زور زیاتي عاملین داعش طالبان او حتی افغان امنیتي ځواکونه دي په هغه ناسته کې چې نن د کب د 28مې نیټې د خبریالانو د ملي ورځې په ویاړ جوړه سوې وه د افغانستان د خبریالانو مرکز مسؤلین وویل په دې کال کې د خبریالانو د رسنۍ د کارکوونکو په وړاندې تاوتریخوالی ثبت سوی دی چې پکې وهل ډبول نیول ګواښل بد چلند او غیر قانوني ګوښه کول شامل دي امسال 20 خبرنگار که شامل 20 تن که شامل 18 خبرنگار و دو کارمند رسانه‌ای است جان خود در افغانستان از دست دادند. پارسال هرچند 21 نفر بود اما امسال نوع خشونت ها و علیه خبرنگارا متاسفانه متفاوت بوده به مفهوم که امسال قتل های هدفمند ما داشتیم. خاغلی قریشی ټینګار کوي چې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي ډېرې تر سره کوونکې داعش ډله ده او په دویمه برخه کې طالبان او حتی په ځینو مواردو کې امنیتي ځواکونه هم شامل دي این موارد غیر از قتل شامل 18 مورد حمله بر تاسیسات رسانه‌ای و خبرنگاران بوده 14 مورد تهدید است 12 مورد لتوکوب و حداقل 10 مورد توهین و تغییر خبرنگار است این موارد تنها مواردی است که بر ما گزارش شده و ثبت شده یک تعداد مواردی هست که خبرنگاران متاسفانه به دلایل حاضر نشدن که بیان کنند د ولسمشر د دوی مرستیال پاند بیان ازادي په واد کې د نور ازادي بنسټ دی او د فساد پر وړاندې د مبارزي او بی عدالتۍ په برخه کې بنسټیزه ونډه لري ازادي بیان باعث رشد شخصیت و خود استقلالی افراد می شود ازادي بیان به افراد فرصت می دهد که وارد بحث ارزیابی و قضاوت شوند یلدا چې یو کال وړاندې په واد کې خبریالي پیل کړې د وایي پر خبریالانو وروستۍ بریدونو اندېښمنه کړې ده خو له ستونزو سره سره به خپلې دندې ته دوام ورکړي در شروع سال عملی تاری به شجرک بیشتر از 10 خبرنگار ما اونجا از دست دادیم که خودش کار خبرنگار در افغانستان ضعیف ساخته و روحی خبرنگار را ضعیف ساخته پس سوی عملی تاری به باشگاه میوان و همچنان تعدیدات به جان خبرنگار جریان داره و این خودش روحی خبرنگار را ضعیف می سازه دیاد ریپورت دا معلومات پر بنسټ پر روان کال کې د خبریالانو د رسنۍ د کارکونکو پر وړاندې د تاوتریخوالي 99 پیښې ثبت شوې دي چې له ډلې شل پیښې د خبریالانو د وژنې دي او ډېری په موخیز ډول رامنځته شوې دي د خورشید نړیوال راډیو تلویزیون د لومړي ځل لپاره د خبریالانو له ملي ورځې لمانځنه وکړه د دې شبکې مسؤلان د خورشید نړیوال راډیو تلویزیون د خبریالانو له کړنو د ستاینې ترڅنګ وایي چې افغان خبریالانو په تیرو 18 کلونو کې د ولسواکۍ او بیان ازادۍ په برخه کې مهم رول لوبولی دی په همدې حال کې د خورشید نړیوال راډیو تلویزیون خبریالان هم له افغان حکومت څخه د خبریالانو د امنیت خوندیتوب غوښتنه کوي د کپو ویشتمه د خبریالانو له ملي ورځې سره برابره ده خورشید نړیوال راډیو تلویزیون هم د لومړي ځل لپاره د خبریالانو له ملي ورځې لمانځنه وکړه د دې تلویزیون مسؤلان د خپلو خبریالانو له کړنو په ستاینې سره وایي خبریالانو په تیرو 18 کلونو کې د ولسواکۍ او د بیان ازادۍ په برخه کې اغیزمنه ونډه ترسره کړې یک حق است و یک روایت است برای آزادی برابری و یک آرمان است برای بلند کردن اویده از افراد جامعه و اویده از مردمی که نمیتوانند صدا بلند بکنند د خورشید نړیوال تلویزیون خبریالان هم له حکومت د خبریالانو د امنیت ساتنې او خوندیتوب غوښتنه کوي
خواست ما از دولت همی است که به خاطر تامین امنیت جان خبرنگاران بیشتر از پیش تلاش کنه تا خبرنگاران بتونن بر راحتی به کارشان ادامه بدن. نامنی د خبریالان په وړاندې تر ټولو ستر خنډ دی، ځکه چې تیر کال فکر کوم تر ټولو خونړی کال د رسنیو د رسنۍ د کارکوونکو په ځانګړې توګه د خبریالانو په وړاندې یعنی له تاوتریخوالي ډک کال و. بلخوا د حکومت اجاره ایس هم د خبریالانو د ملي ورځې په اړه داسې وایي: آقای سباون در نثار احمد احمدی خبرنگار تلویزیون سباون در هلمند زخمی شد که بشن آرزوی صحت دارم. در این حال یک نکته را بازم یادآوری میکنم که این حق است که در نتیجه قربانی مردم افغانستان به دست آمده حق آزادی بیان و قابل معامله در بدل هیچ چیز نیست. هیواد که دی خبریالانو له ملي ورځې په دا سال کې لمانځنه کیږي، چې په وروستیو څو کلونو کې په لسګونو خبریالانو د اطلاع رسونې په برخه کې خپل ژوند له لاسه ورکړی. د سولې په پروسه کې به د بیان ازادي د معاملې وړ نه وي. د ولسمشر دویم مرستیال وایي سوله به د اساسي قانون او شته نظام په چوکاټ کې خوندي شي او تیرو وختونو ته به د ورزګېزدو پلمه نه وي. بلخوا اجرائیه رئیس وای افغان حکومت با د سولې ټینګښت او له طالبانو سره د سولې خبرو اترو لپاره هڅې وکړي. نوموړي ویلي دی چې د ټاکنو خپلواک کمیسیون باید ولسمشرۍ ټاکنې په ټاکلي وخت ترسره کړي. د سولې او ښیرازۍ تر نامه لاندې د نیالګیو د کښېنولو بهیر پیل. د سولې د خبرو اترو په لړ کې حکومت سږکال په کابل کې د کوترو په خوشې کولو سره په افغانستان کې د سولې او ښیرازۍ تر نامه لاندې د نیالګیو د کښېنولو بهیر پیل کړ. اجرائیه رئیس چې په دې مراسمو کې ګډون کړی و، د نیالګۍ په کښېنولو سره سولې او امنیت ته د افغانستان د رسېدو په برخه کې د ملي یووالي د حکومت له هڅو ډاډ ورکړ. مذاکرات صلح جزء همی گفتگوهای کمیال در جریان است. یک بخش عمدهش همی است که افغانها با هم دور میز مذاکره بنشینند، دولت و بیرون از دولت با طرف مقابل، و به یک نتیجه در مورد صلح و آینده کشور برسند. خاغلی عبدالله کڅم روان کال ستونزو تلفاتو ډک په ګوته کړ، خو وایي له دې ټولو ستونزو سره سره حکومت په دې کال کې لاسته راوړنې هم درلودې. در کارهای بازسازی کشور تحرک زیادی آمد. در سالی که هنوز در او قرار داریم تعداد زیادی از پروژه های ساختمانی به کار گرفته شد، افتتاح شد. از لحاظ پیوست شدن افغانستان به منطقه کارهای بزرگی صورت گرفت. اجرائیه رئیس د ټاکنو له خپلواک کمیسیون څخه غواړي څو د راتلونکي کال د ولسمشرۍ ټاکنو د ترسره کېدو لپاره جدي هڅې وکړي. تصمیم نهایی در این مورد به کمیسیون مستقل انتخابات تعلق میگیره. اونا با در نظر داشته تعدیلی که در قانون آمده و شرایطی که باید انتخابات برگزار شود این تصمیم میگیرن. آرزوی ما خواسته ما همیشه می بوده که انتخابات به موقع برگزار شود. له دې سره سم د ولسمشر دویم مرستیال سولې و جدي اړتیا په ګوته کوي او وایي چې د سولې په خبرو کې به د تیرو ولس کلونو لاسته راوړنې په ځانګړې توګه د بیان له ازادۍ سره معامله ونیسي. آزادی بیان در حقیقت باعث برقراری صلح و زندگی مسالمت آمیز اجتماعی می شود و در مقابل سانسور و جلوگیری از آزادی بیان باعث بی‌اعتمادی، عدم رضایت و در نتیجه باعث جنگ و درگیری می شود. په داسې حال کې حکومت د نیالګۍ د کښېنولو بهیر پیلوي چې سږکال به په ټول هیواد کې 20 میلیونه نیالګي کښېنول سي. د بادغیس سیمه ییز چارواکي وایي د ترکمنستان په سرحدي پوله کې 70 تنه بند پاتې سرتیري د تورغونډۍ بندر له لارې نن هرات ته راورسېدل. دغه سرتیري د شنبې په ورځ د طالبانو له برید وروسته د بالامرغاب ولسوالۍ په موریاچاق سیمه کې له خپلې امنیتي پوستې څخه په شاتګ کړی او د ترکمنستان خاورې ته یې پناه وړې وه. د بادغیس د والي ویان وایي دغه سرتیري تېره ورځ د ترکمنستان دولت لخوا په رسمي ډول د هرات تورغونډۍ بندر له لارې افغانستان ته راستانه شول او حکومتي مسؤلینو ته وسپارل شو.
د کورنۍ چار وزارت سرپرست مسعود اندرابی د کابل د ملي پولیسو د خاري کمربند د سفریاو قطعي افسر محمد یاسین چې یوه ورځ وړاندې د ولسي جرګې د غړې پروین دورانۍ لخوا ورته سپکاوی شوی او وستایه. د کورنۍ چار وزارت وایي چې د دې پیښې د څېړلو لپاره به جدي اقدام وکړي او د دې ادارې د منصوبینو له حیثیته دفاع کوي. وړاندې له دې د ولسي جرګې ځینو غړو د پولیس ځواکونو پر وړاندې په دغه ډول تاوتریخوالي او زور زیاتي لاس پورې کړی و. هغه موضوع چې د افغان وګړو له سخت غبرګون سره مخامخ شوی و. امریکا او ماسکاو باید افغان ولس د خپلو پټو معاملو قرباني نه کړي. له هیواد څخه د ملاتړ جبهې د سیاسي لړۍ غړي وایي له طالبانو سره د سولې خبرو اترو د جزئیاتو ګونګوالی د افغان ولس لپاره د منلو وړ نه دی او د ښځو حقونو ساتنه، اسلامي جمهوریت، د بیان ازادي، رسنۍ او د افغانستان وسلوال پوځ له طالبانو سره د سولې په خبرو اترو کې د دې سیاسي لړۍ سره کرخه. له وطن څخه د ملاتړ جبهې تر نامه لاندې سیاسي جریان چې له شپږ ګوندونو او اویا مدني بنسټونو څخه جوړ سوی په کابل کې د شتون اعلام وکړ. د یاد سیاسي جریان غړي وایي یاد بنسټ د تیرو 18 کلونو لاسته راوړنو د دفاع په موخه جوړ سوی او د یادو لاسته راوړنو د ساتنې لپاره به خپله مدني مبارزه پیل کړي. خواستیم جبهې حمایت از وطن را تشکیل بدیم تا که ما از ارزش های بدست آمده 17 ساله و 18 ساله ما حمایت کنیم. ما ارزش های در افغانستان به دست آوردیم که او عبارت از تشکیل نیرومند اردوی ملی است، تشکیل نیرومند پلیس ملی است، پیشرفت در عرصه معارف است. د یاد سیاسي جریان رئیس وایي په داسې حال کې چې له طالبانو سره د سولې د خبرو پنځم پړاو پای ته رسېدلی، خو افغانان چې د ترهګرۍ اصلي قربانیان دي د یادو خبرو له جزئیاتو خبر نه دي. اگر امریکا و مسکو باز با طالبان معامله کنه، بهتر از ایست که ما را امیج در یک زندان قرار داشته باشه و یا شکنجه بته، بهتر از ایست که ما را ببرند در یک دریا پرتن، در یک جای پرتن مردم آمه بر امیج غرق ما کنند. در غیر از او این گرانی های ما در مقابل ایالات متحده امریکا، در مقابل مسکو، در مقابل کشورهای همسایه است. همدار از دا وطن ملاتړ جبهه د یو دریماده ای سپریکر لیک په خپرولو سره د دولت په حاکمیت او یاد طالبانو په قلمرو کې د سولې خبرو د ترسره کېدو غوښتنه کوي. اگر گروه طالبان خواهان صلح واقعی با مردم افغانستان هستند، مذاکرات صلح بین الافغانی باید در افغانستان در حاکمیت حکومت وحدت ملی یا در قلمرو خود گروه طالبان صورت بگیرد، نه در مسکو و قطر. و این نوع مذاکرات بین الافغانی مردم افغانستان و جهان استقبال می نماید. د اندېښنې په داسې حال کې مطرح کیږي چې ټاکل سوی د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې بل پړاو خبرې اترې د روان کال د مارچ میاشتې په پای کې په قطر کې ترسره سي. د پلازمینې ځینو اوسیدونکو د یو لاریون په ترڅ کې د محسا د وژونکو د اعدام غوښتنه وکړه. اعتراض کوونکي ټینګار کوي چې مسؤولې ادارې باید د دې شپږ کلنې ماشومې وژونکي د خلکو پر وړاندې په دار وځړوي، خو لویه څارنوالي وایي چې دوی د دې دوسیې څېړل خپل لومړیتوب بولي. لارین کون کې ټینګار کوي چې دا محسا په نامه هغه ماشومه چې لای د ژوند له خوښۍ څخه تر اوسه هېڅ ګټه نه وه پورته کړې او انسان تختونکو په بې رحمۍ سره ووژله، اوس یې باید وژونکي په ښکاره ډول اعدام سي. هر چا عاجل فامیلي را به کیفر اعمالشان برسانند. اگر حکومت د این موضوع معطل بسازه و تیز کنه، توجه جدی نکنه، ما تا روز جمعه فکر میکنم که بالاتر از هزاران نفر فامیل مبرایم و تظاهرات میکنن تا یاره به کیفر اعمال شنه رفت. یوشمی نور لارین کون که وای کارون ده مسئولین ده محسا و جون که دام نکری دوی با پا پراخ دول خپلو لارینونو تا دوام ورکری. اختطاف های که صورت گرفته و دولت، حکومت، عدالت پیاده میکد به جزا مرده و میرسون، امروز به یک طفل معصوم ای تو یک عمل اجرا نمیشون. ده محسا خپلوان هم پا دیاره داسی وی باید اینا ادام شود به سزای اعمالشان برسن، وگر نه من خودم پنج تا خانواده هستم، از خود حساب میکنم، برادرها و یاربان، خودم، سه تا طفلایم، خانمم، ده همی فواری او یا ده همی سرای شمالی خود پدرول زده آتش میزنه. بسیار زیاد تنها که تمام مردم کلگی برای این طفلک عشق میرزه، خاص تمام مردمی هست که باید اینا ادام شوان. خوب دیاره دلی سرنالی آند اتصده. قضیه از طرف پلیس درست قبل به سرنوالی فرستاده شده، ولی سرنوال دولت جمهوری اسلامی افغانستان هم قبل بر این از وزارت داخله خواسته بود تا بررسی های ابتدایی خود هرچه عاجل تکمیل و دوسیه را به سازمان عالی بفرسته. لوی سازمان عالی دولت جمهوری اسلامی افغانستان ضمن
یکی مثلا یک جنایت خان یک کمیته را توظیف کرده تا قضیه را قاطعانه بررسی بکنه و ای در اولویت کاری هم کارهای ما قرار داره. لدی ټولو سره سره دو انسان تختون کو نه ورځې وړاندې شپه کلنه محسا د کابل خار له 315 سیمې څخه وتختوله او د خوشی کولو په بدل کې د 3 لک امریکایي ډالرو د ورکړې غوښتنه کړې وه، خو لدی غوښتنې یو ورځ وروسته یا د ماشومه ووژله. د نوی تعلیمی کال د پیلیدو په لړ کې د هرات سیمه ایز مسؤلان په دې ولایت کې د نامنۍ له امله د 4 ښوونځیو له تړل کېدو خبر ورکوي. د پوهنې ریاست مسؤلان وایي د دې ښوونځیو د تړل کېدو له امله شاوخوا 300,000 زده کوونکي له ښوونې او روزنې پاتې شوي دي. په همدې حال کې د هرات ولایتي شورا د دې ښوونځیو د بیا ځلې پرانستې او په دې برخه کې د افغان حکومت د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. هرات کې شاوخوا 800,000 زده کوونکي د نوي ښوونیز کال د پیل کېدو په تمه دي. د یاد ولایت د پوهنې ادارې مسؤلان وایي نامنۍ د دې لامل شوي چې په نوي ښوونیز کال کې هغه 4 ښوونځي تړلې پاتې شي چې د هرات په لرې پرتو سیمو کې شتون لري. د هرات د پوهنې رئیس له ښوونې او روزنې د شاوخوا 300,000 زده کوونکو د پاتې کېدو له امله اندېښنه پیدا کوي. در جریان سال گذشته مکاتب بیشتر بسته بودن که با سعی تلاش ریاست معارف و همچنین مردم محل و بزرگان همون منطقه مکاتب باز شدن. بره فعلا 34 مکتب دیگر نظر به دلایل مختلف هر کدامشان بسته می باشه. په همدې لړ کې د هرات د ولایتي شورا یو شمېر غړي پر حکومت غږ کوي چې تړل شوي ښوونځي د زده کوونکو پر مخ پرانیزي. ولسوالی هایی که بیشتر ناامن بوده ولسوالی شندن بوده متاسفانه، یعنی ولسوالی های پنجگانه شندن و ولسوالی های همجوار شندن، یعنی در قسمتی از ادرسکند، پشتون زرقون، یک قسمتی از قوریان، قسمت های مثلا جنوبی قوریان، در اون قسمت ها هم متاسفانه مکاتب بعضی از مکاتب مسدود هست. د هرات سیمه ایز چارواکي وایي دوی د افغان امنیتي ځواکونو تر څنګ ولس هم هڅوي چې ښوونځي د زده کوونکو پر مخ پرانیزي. در کنار از اینکه از نیروی نظامی کار گرفتین، از مردم هم تقاضا کردین که در این راستا مانع رفتن شاگردان یا مزاحمت طالبان مسلح به خانواده ها نشن، که در این راستا وعده داده شد و ما امیدوار هستیم که وعده ها محقق بشه و این عوامل همه به هم سبب بشه که ما وضعیت داشته باشیم که کودکان بیشتری به مکاتب بریم. تیر کال شاوخوا 90 ښوونځي په هرات خار او ولسوالیو کې فعاله وو. د هرات یو شمیر اوسیدونکي او زده کوونکي د ښوونې او روزنې په ټیټ کیفیت نیوکه کوي او زیاتوي چې افغان حکومت باید په دې برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي. د مشرانو جرګې د غړي خدای بخلي رفیع الله ګل افغان د وژل کېدو له لومړي تلین څخه یادونه وشوه. د ګل افغان کورنۍ له افغان حکومت څخه غواړي څو د نوموړي د وژنې عاملین وپیژني او سزا ورکړي. او اقتصادی خبرونه هم تر ځنډ وروسته ملتیا مې وکړئ. اقتصادی خبرونه ته مو هرکلی کو. متحده عربی امارات د افغانستان زعفرانو پیر ته لیواله دي. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی له سوداګرو او د ابوظبي له ولیعهد سره په لیدنه کې ویلي دي چې متحده عربی امارات د افغانستان د کرنیزو تولیدي محصولاتو او په ځانګړي ډول د افغان زعفرانو د پلور لپاره ښه او غوره بازار دی او دغه هیواد غواړي څو د افغانستان ټول زعفران وپیري. د افغانستان د زعفرانو کیفیت د خوالی لامل د دې ترڅنګ چې چین، امریکا، ازبکستان او استرالیا د هیواد د زعفرانو پیر ته لیواله دي، اوس د متحده عربي امارات چارواکي هم د دې زعفرانو پیر ته لیواله دي. ولسمشر غني په هغه ناسته کې چې په ابوظبي کې له افغان سوداګرو سره درلوده ویلي چې متحده عربي امارات د هیواد د زعفرانو او نورو توکو د پلور لپاره ښه بازار دی او افغان سوداګر باید له دې موقع څخه ګټه پورته کړي. زعفران افغانستان در حال حاضر جایگزین زعفران کشورهای خارجی در مارکت‌های عربی قرار گرفته. به همین لحاظ در نمایشگاهی که در دبی یک ماه قبل هم راه اندازی شده بود، بیشترین قراردادها هم از بخش زعفران بود که تجارا، سرمایه‌گذارا عربستان سعودی، امارات و سایر کشورهای عربی علاقمندی بیشتر بر خرید زعفران افغانستان داشتند. په همدې حال کې د هیواد خصوصي برخه متحده عربي امارات د افغانستان د تولیدي توکو لپاره بل بازار په ګوته کوي او له حکومت څخه غواړي څو بهر ته د افغانستان په نامه د زعفرانو له لیږ څخه مخنیوی وکړي. باید مدیریتشان به دست افغانه باشه، مدیریتشان و سازماندهیشان به دست خود دولت افغانستان و خود سکتور خصوصی
خصوصی افغان باشه، نه ای که در بازار یک تعداد کسار و جمع بکنن و اصلا سرمایه دار نیستن، تولید کننده نیستن و از دکان و از دروازه دکانداری میکنن و از دکان یک جنس میخره و میبرن بر سیل و سیاحت میرن در دوبی. دیده اونی ورده چه ولسمش غنی پا بزبایی که لسوداگرو سر پلیدنه که اگوی تا دارد ور کرده چه امنیتی بنسرتون مسئولیت لری چه در غیر مسئوله او وصلوال کسانو مخوانی سی او در سوداگرو امنیت خوندی کری. د میدان وردګو اوسیدونکو په دې ولایت کې د افغان حکومت لخوا د لویو پراختیایي پروژو د پرې کېدو غوښتنه کوي. دوی پر افغان حکومت د نیوکه ترڅنګ وایي دې ته په کتو سره چې اوس مهال میدان وردګ د برېښنا تولید او د صنعتي پارکونو د جوړولو په برخو کې د پانګونې لپاره ښه ظرفیتونه لري، خو تر دې مهال افغان حکومت په دې ولایت کې د بنسټیزو بېخبناو د رامنځته کولو په برخه کې هیڅ کار نه دی شوی. که هم میدان وردک ده کابل 25 کیلومتری که پروت ده او یاد ولایت ده برخنا صنعتی پارکونو او پانگوانی پا برخه که خاص ظرفیت لري، خو ویل کیږي چې په تیرو څو کلونو کې له افغانستان سره د نړیوالې ټولنې مرستو په ډیروالي سره په یاد ولایت کې د بنسټیزو پروژو پلي کیدو ته اړینه پاملرنه نه ده شوې. هغه مسله چې د یاد ولایت اوسیدونکي په دې برخه کې حکومت په ناغړۍ تورنوي. یک بند آبگردان بسیار بنیادی و اساسی ده. ما شما بتانیم در بیسوده این فرق نمی کنه، یا در ایسی اول بیسود یا در ایسی دوی بیسود که اتفاقا بسیار جایای مناسب هم وجود داره. میلیارد میلیارد متر مکعب آب در اونجا میشه که ذخیره شد و از این ما میتانیم یک برق بسیار اساسی و اصولی داره. بعدیست بیاریم که خود ولایت سر جایش بام که حتی ما میتانیم که ولایت هم جوار حتی پایتخت برق بکیم. دیات ولایت یو شمیر پانګوال وایي په میدان وردګو کې د پانګونې د جذب کېدو په موخه افغان حکومت باید د صنعتي پارکونو چارو د پل کېدو لپاره کوټلي ګامونه پورته کړي. صنعتي پارک په یوه داسې ساحه کې جوړ شي، مثال په توګه درته وایم چې دا انکشافي ساحه ولري، محیط زیست خراب نه کړم او پانګوال دې ته زړه ښه کړي چې دلته یوه بنیادي سرمایه‌ګذاري وکړي. صنعتی پارکونه همدلکه اقتصادی زیربنایی برخو که دی زنگری توجه بی که زنگری پاندر نو که دو چول نمهم عدد چی دی ولایت دی حاصلات دی پاره لکه مرنه که چالو دی پاره یو مناسب بازار پایدو که او دی غو دی خرابی دو چخمخ نیوایی بی که بلخواه دی پلازمین دی پراختهی زون اداره مسئولان وی دی میدان وردگو پنوی ماستر پلان که دی یاد ولایت و سیدون کش تستون زو تا برسیدگی وشی او ټاکل شوی ډیجر په بیلابیلو برخو کې د څو سترو پراختیایي پروژو چارې پیل شي. کسرف مردم بلاخره پیشنهادات چنبه ما او تمام پیشنهادات او مشکلات مردم شامل پلان بسازیم تا ما پلانای عملی در سطح ولایت داشته باشیم. به خاطر ما این پلان امروز سری این برنامه برای مردم شریف ولایت میدان وردک ارائه کردیم. د میدان وردګو چارواکي او اوسیدونکي په داس سال کې د پراختیایي پروژو د پلي کېدو غوښتنه کوي چې د دې ولایت په ځینو ولسوالیو کې د طالبانو پراخ شتون د نوي ماستر پلان د پلي کېدو پر وړاندې ستر خنډ دی. نړیوال خبرونه هم تر ځنډ وروسته، خو مخکې له دې د اثارو بای نړیوال خبرونه مو هرکلی کو. د زیمبابوې په ختیځو او سویلي سیمو کې د آی ډي په نوم توپان په پایله کې د وژل شویو شمیر شاوخوا 9 تنو ته رسیدلی دی. رویټرز خبري اژانس کاږي په دې هیواد کې چارواکي وایي چې دغه طوفان خلکو ته ډیر زیان رسولی دی. د دې چارواکو په وینا په لرو پرتو سیمو کې د مواصلاتي لارو بندېدو د ژغورنې او مرستې رسونې عملیات له خنډ سره مخامخ کړي. د اندونیزیا په پایوا ایالت کې د ځمکې خوایدنې او سیلابونو له امله د وژل شویو شمیر شاوخوا 80 تنو ته رسیدلی دی. رویټرز خبري اژانس کاږي په اندونیزیا کې د ژغورنې چارواکو ویلي دي چې اوس هم په لسګونو وګړي لا درکه دي او د پوځي سرتیرو په ګډون مرستندویه ځواکونو د ژغورنې او پلټنې عملیات پیل کړي دي. چارواکو ویلي دي چې په دې ایالت کې موسمي اورښتونه د سیلابونو او ځمکې خوایدنې لامل شوی دی.
د ایران ولسمشر حسن روحانی وای چې هواد د هغو کسانو پر ضد چې امریکایی بندیزونه طرح کړی دي حقوقي دعوه پرانیزي. رویټرز خبری آژانس کایي د ایران ولسمشر نن په خپله وینا کې ویلي دي چې پر هواد د امریکایی بندیزونه په دې هواد کې د تومن بیې د بېسارې ښکته کېدو لامل شوی. نوموړي ویلي دي چې د دې هیواد د بهرنیو چارو او عدلي وزارتونه مسؤلیت لري څو د امریکې د بندیزونو په اړه دعوه پرانیزي. او اوس هم د کابل په ګډون د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه. او د پښتو خبری ټولګې په پای کې له خپلو ټولو تخنیکي خبري همکارانو څخه په مننې دا و د دې محل خبرونه له ملتې ومننه خوشحاله شوم.